منو د دې د پاره پریښو وی چې په دې خلو باندې تکلیف دی یا یې نیت نه یې زده یا یې بیا یېره چې دا خو واجب ده خو پرون یې موږ بیان وکړي نو یا الله په ترجمه کې به هم دغسې وکړو چې در دغه آیات به واوړو الله دې معافي راته وکړي کتابو کې د فقه خو وایي وایي که په نمانځه کې سړی در د آیات السجده واوښتی دا لمونځ مکرو دی وینه ده نو دغسې چې تقریر کوي نصیحت کوي شاید دا به مکرو نه وي نو الله جل جلاله په دې رکوع مبارکه کې او په دې مضمون مبارک کې و مسلمانانو بندگان ته د ګناهګارانو بیان کوي د مجرمانو بیان کوي د هغه منکرانو بیان کوي بیا په دې پسې سوره سجده چې خلاص شو بیا د خیر سره سوره احزاب را روان دی چې په هغه کې د منافقانو بیان دی په هغه کې د مسلمانانو بیان دی چې ډلې ډلې ورته کېږي بیا د کفارو سره مقابلې کوي نو هم په دې دنیا کې الله دوی په عذاب اخته کوي هم په هغه دنیا اوس د دغه بیان پروردګار په دې رکوع مبارکه و په دې سورت کې کوي الله جل جلاله وایي ای رسوله خطاب خاص دی یا ای هر هغه څوک چې ته د حس والا یې د فکر والا یې د اورېدلو والا یې د کتلو والا یې الله وایي که ته ووینې په ورځ د قیامت چې دا مجرمان دا ګناهګاران ناکس الرؤوس یې ناکس الرؤوس څه معنا سر کښته پښې پورته دته نقص الرؤوس وایي دسې به هم یو ډله په ورځ د قیامت راپورته کېږي دسې به هم یو رقم انسانان راپورته کېږي بعضې به پر جګرو روان وي بعضې به پر ګوډو روان وي بعضې به مثلا پر سرو روان وي سرونه به کښته وي پښې بې لولې دا معنا هم ده او یا به داسې چې دا سرونه بیا داسې څوړ نیولې پورته کولای نه شي نه یې لکه یو سړی چې په خجله شي په خجالت کې را شي باره نو سر مړ یا نو مځکه ګرو وي خوند نه ورکوي ناست وي خوند نه ورکوي ولاړېږي ولاړېدای نه شي بانا اوچم نه شي جوړولی دې ته نقص الرؤوس وایي د حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی دی وایي وایي نبی علیه الصلاه والسلام مبارک په یو مجلس کې د صحابه کرامو دغه آیات شریف ووایه چې یوم ینفخو فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا الله ویاد لري ای خلقو و مشتول توایی یاد لري ای خلقو حق ورد چی پوکی پشپیلی که دا قیامت تا جولیدو وستی فتعتون تای برازی افواجن پوج پوج خدای تعالی چی دا اسرافیل علیه السلام پوکی پشپیلی که وکی تای بیا الله وی رازی زما و حضور تا پوج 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 جلا جلا دل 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 تای دی قرار غر ورته نسی و پوچه هچی سما او پکانت ابوابا اسمان با خلاصی دروازه دروازه دیل جاواد دا غدا ورکا مکی دار چاست سوکستا او و سجیرت الجبالو رفتار به شروع کی زغاسته به شروع کی سیر به شروع کی غرونه پکانت سرابا دی بدشی لکه غمزه که چنور اخستینی سره چوی و بابو یزدی دی کی زما گشت پس ور دی شین است دغه ورځی خدای تعالی وی فکر د ځان سره ولری چا اسمان ټوټه ټوټه کوي دا یاو او غرونه
د ګرد پشان سره جوړي دا یې دوه او انسانان هر څو زره لکه کاله چې په مځکه کې تیر کړي دي دا ټوله فوج پر فوج راپورته کوي ډلې پر ډلې راپورته کوي. معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ وایي چې ما و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل مولا یا رسول الله ارأیت قول الله تعالی جل جلاله؟ قل ما ورته صاحب زه د دغه آیت کریم په ترجمه نه پوهېږم څنګه به خدای موږ ډلې ډلې راپورته کوي دا کومې ډلې دي؟ د دې ترجمه نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته دا تورو ته د حدیث غوږ ونیسئ وای ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم چې لقد سألت عن امر حزبيهم ولهي څونه غټه پوښتنه دې راڅخه وکړله. رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته وای څونه غټه پوښتنه دې راڅخه وکړله. ثم ارسل بالبكاء بیا یې نو یو ډېره سخته ژړا رسول الله شروع کړله د یو ډېر افسوس د ارمان ژړا یې شروع کړله. وی ژړله چې د خپلو اوښکو په تویدو یې خپل زړه سوړ کړي نبی علیه الصلاة والسلام. بیا یې سر راپورته کړي قال تحشروا امتي عشرة اصناف والایم هذا زما امت به پروردگار پر لس ډلې باندې راپورته کړي. زما امت په خدای تعالی لس ډلې کې د ګناهګارانو په بابت کې دا معنا ما ول څنګه لس ول د خپلو اعمالو په وجه سره به داسې منهم على سورة القردة ول بازیه به په صورت سره د بیزوګیانو یې ده. رحمان بابا وایي که صورت مې د سړي دی یا که صورت مې د انسان دی نو یې څه کوم چې په که صورت مې د سړي دی نو یې څه کوم په معنا کې د چارپایه په حساب یم. اش په دې صورت انساني سره خو نو سړی نه انسان کېږي کنې پر دې دیوالو باندې یا پر دا بازې بازې د صابونه پر چکیو باندې یا پر دا بازې بازې شامپو باندې یا پر دا بازې بازې د نکرودو پر کوتیو باندې خو داسې ښایسته انسان یې کښلی سړی چې وایي ګر سره مې د خپله سا ورکړی وای صاحب خو صورت یې د سړي دی مګر په معنا کې د جماعت په حساب دی جماعت دی یعنې روح نه لري. نو دغه صورت انساني واقعا دا ده چې په کار نه دی. بس رحمان بابا وای که صورت مې د سړي دی نو یې څه کوم چې په معنا کې د چارپایه په حساب یم. اصل خو دا دی چې معنوي انسان جوړ شي ظاهري انسان چې دی هغه لکه صورت د انسان چې دی بد انسان چې دی هغه څه فایده کوي د دغه بد چې انساني سره د دې صورت چې انساني سره کوم کار پر دنیا اخیستل کېږي تاسې ورته وګورئ. که دې په کور کې سل کاله زړېږي د انسان بد هم بد دی نه آ کولی شي نه او کولی شي نه وا کولی شي نه را کولی شي نه تلا کولی شي نه خوره هېڅ شی نه. دارنګه الله مو دې وسا چې خدای دې توفیق راکړي دغه زموږ ستاسې صورت که فقط په دغه نازل چې زه ښه ځوان یم خدا دی مثال لکه سړی چې هغه د کوکې عکس په جیب کې واچوي چې دا یو ډېر ښه ځوان دی. بس ښه ځوان دی نو د سخه دی خو اصل دا دی چې انسان معنوي انسان جوړ شي ولې معنادار انسان جوړ شي. یو جوز که پوچ شي لا یې هم سړی غورځي نه دی یو مغز که پوچ هم یې سړی غورځي. نو انسان که پوچ شو نو بیا خدای ولې نه غورځي؟ خدای خیر نو صورت ته نه ګوري نه د خدای دا صورت په کار دی خدای تعالی یې معنویت ته ګوري. نو دا دی الله مو دې وساتي چې عمل برابر نه یي په دنیا کې معنوي انسان نه یي ظاهري انسان یي په ورځ د قیامت چې پروردګار راپورته کوي په صورت د بیزو یې راپورته کوي. بس بیزو ته بیا واورو چې دا کم کسان دي یا کم عمل والا دي وینه ده دا خو د خپل عمل در وایه په دې دنیا کې کدی دي چې د دغه کفړې لباس په موږ اخیستل کېږي یقین ومنئ په ورځ د قیامت به زموږ د عمل لباس په موږ اخیستل کېږي.
حدیث شریف داسې وایي وای تحشرون عریانا غرلا دا معنا ده حافیا او کما قال رسول الله رسول الله ول راپورته کېږي به ادب دي لڅ لغړ دا کالی نسته زموږ سره ا کفن خاورې سوی دي لڅ لغړ به ول راپورته کېږي لڅ سر او لڅې پښې به راپورته کېږي او ډېر ادب دي ناسنت به ول راپورته کېږي دا سنت جز به مو ملا هم پره سوی هغه به ومره نو چې هلته لڅ ولاړو نو کالی د کمه دي بیا بی بیا شر او دلته نه پښتنه جنې کوي چې یا رسول الله تا به دا نر و ښځې و انسانان څنګه سره شرمیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل ای عایشې ای د صدیق لورې په دغه الفاظو ستا خیال داسې دی چې داسې حال به وي لکه د دې دنیا حال بلکې آخرت چې دی ادها او عمر دی و نهایت چې د حیبت ډک دی او ډېره تلخه و تریخه ورځ ده د انسان سترګې به په دې دماغ کې جوړي نه به د نارینه و زنانه ته پام وي نه به د زنانه و نارینه ته پام وي نه به د بل و بل ته پام وي دا ورځ د جنت بیا چې څنګه د میدان حشر روانېږي خو لڅ ولاړو ګرده پر میدان حشر پر آخرت لڅ ولاړو چې جنت ته روانېږي و هغه ته د خپل عمل د رویه د جنت کپړې راځي چې دوزخ ته روانېږي هغه ته د خپل عمل د رویه د دوزخ کپړې راځي هغه د اور دي هغه د خدای د نور دي جوړېږي نو کالي هلته د کم خیات هغې موږ واغوستل پر جیب بیا د کم خیات نوم نه ویشتی هلته بیا پر جیب د جنت یا د جهنم نوم نه ویشتی بس نیک عمل هلته به د ښه عمل د رویه د جنت د خیاطۍ کالي راځي بد عمل ته به د خپل عمل د رویه د جهنم د خیاطۍ کالي راځي فلانکی ټیلر جهنم ټیلرز نو څه چې جنت ټیلرز لکه اوس دلته چې فلانکی نه یې خو دل دې کېدا کوي دغه ډول دي هلته کالي نشته کالي د دې دنیا څخه ور وړه کېږي د ده خپل عمل په چاپ سره وي هغه نو ستا کار دی که دې ځان ته ښایسته کالي جوړول که دې بدرنګ کالي جوړول که دې اسلامي کالي جوړول که دې انګریزي کالي جوړول که دې مثلا د خبرې په یوه رقم جوړول که دې په بل رقم که دې د نور څه جوړول که دې د نار څه جوړول نار ورته وایي ستا خوښه ده لکه دغه د دنیا بازار چې دی کپړې دي څوک یو رقم اغوندي په یوه خیاط چې جوړ څوک هغه هم دغسې مثال ستا خوښه ده که د نور کالي جوړوي چې دا جنتي دي که د نار کالي جوړوي چې دا د اور دي دوړخي دي پښت ستا پر دې دنیا آزاد پر دې دنیا خدای جل جلاله موږ ته اختیارات ورکړي دي مګر کالي نسته هلته یقین ومنی نسته کالي چې دي هغه د جنت او د دوزخ د دوو دو کارخانو سره راځي بله کارخانه نسته هلته د دوو دو کارخانو سره راځي په دغه دوو کې نو ستا اختیار دی د هر یو چې خریدار جوړېږي ستا خوښه نو هغه صورت خدای جن بدل کی بس په صورت ته بي زوی راوړي دا معنا ده الله جن موسی چې دا کم کسان دي چې دا پر صورت ته بي زو جوړېږي وای په هم نمامیون دا هغه کسان دي رسول الله ول چې په دنیا کې چغلګری کوي ګوري د دوو انسانانو په مابین کې یا د دوو قومو په مابین کې یا د دوو کورو په مابین کې دا که نارینه یې یار یادوم چې یو فساد فتنه پېښه کړې هغه ته یو رقم خبرې کوي اول ته بل رقم خبرې کوي آخر دا د ده د چغلۍ څخه دا د ده د چغلۍ څخه د دوی په مابین کې یو ضد و عناد و فساد پیدا شي آخر و قتل ته سره ورسېږي دا د نارینه کار دی او یا د زنانې د ښځې کار دی چې دا کور ته راله چې دا ماز یې د مخه دی کړي بیا یې د ښځې د پلار و د زوی په مابین کې یو کشنۍ چرۍ وکاږي د خیر سره چې دا
اخیر وی وی اخیر و دون د لوی کډای جن جوړ کی چې نه پلار و زوی ته راوښتایس نه زوی او پلار راوښتایس یعنی عددی د وسیلې رابطه او محبت سره وشي لريات پلار و زوی ته وای خدای دې مخ را ستور کړ مغزی دې ماس زوی او پلار ته وای خدای دې و مسلمان ته دې پلار نه ورکی لکه ماته چې هغه خوښ بابا او بابا کړي چې دې په مړی دې نه وي وشه دغه قسم کیان جن وی دغه شی بده جن کیری چو ای زما پلار ی خدا مسلمان ته نور کی او دغم پلار دی شرا کړی گډی د کوي دای دی بزند کوي دای دی ټینګ دای دی پر میلمانیت بد د دی په کول کی د درګ ژغو ژغو ګریزارې د نامې چینه ته ژغې ژاو پلان کوي خلان دای دا چې 200 ای بد د د پلار کی پراتی چې تر دا نو والا ای بی انسان نست او د پلار څخه بیا پښتنه وکړه هغه شیرین زوی چې هغه د ده زوی و د ده د هغه په امید و هغه څه اوس یو داسې د زارو کاچل مړغونې جوړه سوې ده چې پلار چې نوم ور واخلې که یون نه جن چې وایي زما زوی هغه وایي ګرسر د انسان زوی نه دی سړی نه دی مخ دې راڅه ورکېږي مخ دې راڅه تورېږي لنډه یې دا شي چې د بیبان سپي مې ایادې خوري په خوشحاله یم نه د زوی په کور دا نه یو داسې تریخ و نه بل داسې عیبي و خو دا په مابین کې دا شان یو زار پیدا شوله چې هغه یقین دغه درېیم انسان دی چې دغه پلار و زوی یا دغه ورور ورور یا دغه مور و زوی یا دغه مور و لور یا دغه لنډه یې دا د دې فامیل اعضا یم دش سره در بدر کړله چې یو په یوه ښار کې واړول بل په بل ښار کې واړول یوه په یوه کلي کې واړول بل په بل کلي د اختر د مبارکۍ سیلا سره بند کړله او دغه شې زوی او پلار به یې زه چې وم چې اختر نه وایي په اخرت یې لولاکه ورسره وکړه دا بیا د زنانه وکار دی الله دې معافي ورته وکړي لنډه دا د خپلې جده دی نه چې دام د شعره د دې ژوند نوم په زوال دی پکې خو په دغه نه پوهېږي بس لنډه ده د دغو انسانانو چې د دوی په مابین کې فراق و نفاق راولي او فساد و بیلتون راولي په کور کې به اتفاقي راولي که په کلي کې به اتفاقي راولي که په قوم کې به اتفاقي راولي که د دوو انسانانو په مابین کې بیلتون و پریکړه راولي که نارینه دی که زنانه که نر دی که ښځه په ورځ د قیامت به الله دغه صورت د انسان جنې بدل کې په صورت د بیزو بیا وګرځي خدای بیا راپورته کوي الله مو دې وساتي دا د دغه کسانو عذاب دی نو که صورت مې د سړي دی نو یې څه کوم په معنا کې د چارپایه په حساب رحمان بابا دغه یادوي ا دې په معنا کې په بیزو کې په حساب دی او دا چغلی په بابت کې دا کیسه هم راوړې ده نو کرا کرار به زو نصیحت نو انشاءالله تعالی سبا لا د آخره رکو د دې سورت وایي بیا باره به نو بس دعا کوو الله دې زندګي راکړي. کتاب کې دا راوړي دي وایي دا چغلګري عیب دی وینې خو په ګنج کې یو مریی خرڅېدی اولا خاوند ورته ولاړ دی دا مریان به پخوا دی خرڅوله لکه دا پسونه او غایي چې خرڅېده هر یوه به خپل غویي ته ولاړ نو والا دا د خریداران ور ولیدله یو سړی داسې ورته وست مریی خوښ شو ښه غونمن ځوان دی دویم ښه خټي به کوای شي ښه جوه کار به کوای شي ښه غویو غوجیلې غرځوای شي نو په مریی خو والا سړی تیاری نه پاوه کوي خو دغه شی دی نو والا ورته ودرېدی داسې شاید د مری دی وای مخ ته ګوري د ایوان دی وای هم مخ ګوري هم دی ایا دی شا ګوري دغه شان راولی دی نو واره دا ښه سره واړه او ځوان دی الکه په غوږو وې داره او لوو وې داره هم په سترګو ویني او لوو وینم دا خو ایبونه دی مری به دغه څه کوي نو سړی ته تا ګوکه دا ښه چا بک مخ شاته به ولاړ دی واره ول په څو دی وای اده سړی واره لی ورته ودرې دی واره پښتنه جوړ کړل دا تجربه په وکړه دی ول پسو دی هغه ول تل په وست سودا چنه خیر په سودا سره وکړل باره پر دې خاون باندې مخ را واړوي ولې خو دې تاریانه یې اخستم چې دا ماته ډیر شمرې معلوم ساو چې خرڅې ولې
بل مسلمانی رشتا برا توایه بیل داغه چه داما پشتنی وکرلی بل یو پت عیب خوبا نلی یو عیب خوبا نلی اخوان جه دیر سلی و اغا بارو ارتوائل و الخدا جه استاد پارا نوشی جان کی زما خو مال دی خرصو مرانسم یو بزا جان دی پسو و سنو پسو والات سلی ولی وی چه داشت چاق دلانی مردی ولی خرصی ولی نالالا اغا وی تماسه که ما تا دوان نور ولار چه کو یو عیب الفکشی کی دی ول څنګه ایب ول هغه دا دی چې چغلګر دی چې په دا خبر پام به ورسره کوي کور دې در بربادوي ولاکې بیا دغه دا په خوله کېږي کاکا دومره ایب نه دی دا بل ایب ماشول یو کوڼ مڼ ړند ړند مڼد یا هغه نه دی دا ته نه ایب ول پام کوه ورسره څه له چار دی راځه راځه ول راځه رې دا وایي شرعي ایب دی دا ایب نه وبالي دا دې کور ته بوتي مره یې واروستې کور ته سر سراچه وشکاره که کتا وشکاره که کورسی ده اشپسخانه ده تالاو دی ده کتا ده او با وشکاره آقا ده وایو وزای ده گرده وروش راستم مرهی تی چه بادار و ناری که چه پلانکای وای سای وزیر سای بیاوه ناردی زیمور زیلو که پیره داشی پا کار چالاکه داشی دخلی مر داشی مر چه تی انسان دی صدر تو بادار فکر وکی چې په خدای اوس پر پیرس پی حال چې د کور والا سره ماخر نو خوشناخت پیدا کړي خو مره یې باره لکه د کور زوی سړی دی سو وینه بعض بعض بستۍ د مخې جایایي کتابو کې را وړي وایي خصیان کړه در سره خصیانولی لکه پسونه ده بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مانا وکړه ولخصا په اسلام کې نشته خصي کوي به مره یې نه خو خدمت چې دی هغه په ماوراء الحجاب کې په وکړه کور چې مرا پرېږده په سراشه کې مر انسان مه کوي دغسې کیسه وه نو یې بیا څنګه وکړله او تا یې تېره سول میاشت یې تېره سول ښه پیدا میلمانه مراشي دی شته خدمت کوي یو اجي هغه وایه څنګه مره یې په لاس او بس خدای مې نه ابل صاحب بل دې خوله وچې چې اټفلې مې نو مې مراکه ښه ډېر ښه خوند وایي دی شناخته سو چې شناخته سو باره یو وخت د جی بی بی سره د کور ناست دی نو کار کوي دغه بشکي سره شپینوي یا موټر سره شپینوي خو نو دغه هغه شیان چې سره پخته یي ارې ویل بی بی هغې ورته وله وهدې ویل ته دی ښه ښه ځای چې زه راغلی یم ما ولاکه ستا چپ قدم په دا کور کې لیدلی دی او دا هر شی دی ځای پر ځای ګرځیې او داسې ښه ساتې پالې مګر سړی نه دی درڅه خوشحاله مېړه ولې زر جرمنی ما ته ولاکه در اوسه دا درک معلوم سوی تا ته بیا څنګه معلوم سه ول په زه نو خبر درته کوم ستا په خوله کې د نیګایې ا یوه سلي ول وابل ته خبر که ول ستا په خوله کې د نیګایې هغه ویل چې ستا په خوله کې نسوه نیګا وما چې که زما په خوله کې هم ولاکه نیګا شي بل چې کوم ته بیا څه معنا ده تا نه کړه نیګا وما ته وایه نیګا نو دا څه شی دی ته وایه زه نه وایم تا به هم ولسته وایي نه زه دې اول نه یم چې وارې ورته وایه نیګا دي نیګا دي او نیګا دي هغه ګرده ښه خبر شي ته چې وګل اول چې ستا په خوله کې نه سوه نیګا زما په خوله کې هم نه نیګا کېږي نو ستا په خوله کې دي نیګا یي دی په ښځه پسې ګرځي زما د مخه ډېر هغه نه یې سړی د مسخرو سونګاګای وایه لکه توستي دې نه را سره وکړه هغه وایي ځه اوس زوړ سولی وسې نه ور بس پاتې شي خلاص خیر خو نو ده پسې ټینګه کړې ده ډېرې غوټې ورکړې دي چې ولا هغه پسې ګرځي بېخي پر ټاکو مایا دی او که دی اوس چې در باندې وې کړله په بله که بل شی بیا هم رهیې خرڅوي ستاسو د مینځې کار اخلي ښځه یې داسې کړله داسې داسې یوه زنده یې ودره خیر دا خبره خو ورته وکړله ماښام چې سړی لاړې کور ښځه دی دې لکه تازه چې سړی زکام سوی دی نو کې مچک رقم ګرځي صاحب مانه داسې پیچ پیچ ګرځي شاید ای ډب سی وای کړپ وای کی نو مخه بیا آرام کړی سی وای شاید ای کړپ سی د مزکی وای ټاکسی شای سره دور کی سره نه پویږي چې پیښه څه ده په دا بل ورځ یا بل ورځ کتاب دغه بیان کوي ویني ته ځان نه جوړی نو بیا دا سړی و دا مړی یې واځ کی پلانکای ورته نه کور کی خیریات دی څه مخه بنی پرسه بهره ده د ایستلې ساه ورته وکړه ول صاحب ورکې کړی څه کو هغه ویل څه شی دی څه نکړلی ول ته دی دروغ زه د باندې زه به بیا پسې بادار ووت
انتظار دی پیتاوی تکشن است مرایش پسراوتی پچ برای اول بادار اغولا اول ماجستا صدقه جسم ستا بلاجی وار سو عمر جی کیر شدا واده جی کری دی اغول تویل پنزه کال اته کال لس کال اول ستا دمخ جی دیر ایا و عدبی اول سلی پروش دی ولیکی ایا ماین توب در سر کری دی ازر در سر باری که تو خوی او ساده سره ساده انسانی او دای نه د ستا د قتل انجام یې تړلی دی نو که هر وخت واری در باندې پیدا کړي په خوله یې هم ولاکه کېږي نه د ښځې په رو کې دا ستا نه د سړي په رو کې هغه و چې ورته کړې هغه ول نه به یې ول ول ما ورته درولی شي ول صاحب تا داسې ورته درولی سم لکه دغه دغه مرچ اختلی دی ته څه وایې بخی سلی داس مرسته لما در تولی میده لاب مگر یا دا غی ند بادار چکر واسده چه زوی جو عمره آشد بادار چه را لی صاحب من در شجی چه در سترگو داشی لمبی لمبی وینی وورو نو چه دا ما دی شی ور نجدی که دای پون ورده که بجا سچ که پولی وی ورستا دا پلار چه چه الله ده خدای روی دی اغوی غوی ده خدای روی مرد نسه ده خدای روی دی بیا پدری و بیا ما اخوش کور اغ شایسته کور حق نازولی کور حق شرین کور پداشی وهلو کتلو وینو تپو زخمو کی جور سو خیر سلیم و ریاده نه پر موقت مری ورتوی یو ورځ و دوې و پنځه چې تېرې سولې مرایې فکر واخیستې چې ولا اخر دې در لاس ټینګوي بادار خو همبارې ول ښځې چې ویله ول ښځې هغې ورته وویل بارې ول که زما په خوله کې یو کار وکړه هغې ورته ویل څنګه وکړه ول نن یو مجلس و توجې خبر ته وګوره د شیطان نه ورته پام کېږي د ده پام دی د وخت مخت د دې کار کارګر دی نو ولنن یو ځای مجلس و زه پکې ناست وم زما بادار هم و نور خلک هم یو سړي په دې مجلس کښې ویل ول کاکا زما دی در ژونده پورې بس در کور هغه ول زما دی ژوند دی په وله او بېله کښې دغه چنغړک وینې دغه چنغړک ولاکه بل چا راخرلی دي بیا خپلې کور والا کاکا ما دی نازوي شامپو دې څه وایي تودې اوبه دې څه وایي